یغ وخت کې زلزلې په وخت کې زخپل په ځنګل کې و ما لا تا ور د مو وی خو ما په ویلاړ یې تښتا تیرا کړه دا بارې د غرنار تو یې دل تا چکلی تا راغلم کلای موران و بیا باج می سر ډېر خارجیان د سر مرسته وشي می کورونا مالونا بچیان هر شای می مړی خراب یار شایم خراب تی خو بنام خراب تی کورو تانشی تلا دغه خزه چې میختا کی می خبره وکړه دغه میختا دومره یک منان رو کو چې پیرا د میګ زړونه ډاډه شو